بسم الله الرحمن الرحیم. د لوی خدای پر سپېڅلي نامه د خبر او نظر درنو خبرون درنو لیدونکو سلامونه مې ومني. ملګري ملتونه روان زیږدیز کال په افغانستان کې د بشري ناورین د ډېرېدو خبرداری ورکوي. په کابل کې د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږۍ اداره اندېښنه لري چې ښایي د ناامنۍ د ډېروالي او له ګاونډیو هېوادونو د افغان کډوالو راستنېدل به په دې هېواد کې بشري ناورین رامنځته کړي. بلخوا حکومت هم په افغانستان کې له بشري ناورین د مخنیوي په موخه له ملګرو ملتونو او په ټوله کې له نړیوالو ټولنې د 550 میلیونو ډالرو مرستې غوښتنه کړې ده. نړیوالې مرستندویه موسې وایي په افغانستان کې 9 میلیونه خلک عاجلو یا بیړنیو مرستو ته اړتیا لري. د فقر کچه د شته عواملو له کبله مخ په ډېرېدو ده او له دې ډلې 1.8 میلیونه خلک عاجلو روغتیایي مرستو ته اړتیا لري. زموږ د نن خپرونې د بحث موضوع هم همدا ده او په دې خپرونه کې راسره میلمه د بشري چارو فعال ښاغلی فضل ربی وردګ دی. وردګ صاحب په خیر راغلی خپرونې ته. مننه سمون صاحب. زه اول تاسو ته سلام کوم او بیا د کابل نیوز ټولو همکارانو ته او د تاسو د تلویزیون له لارې ټولو افغانانو ته سلام وړاندې کوم او همدارنګه نیکمرغه سهار وخت. مننه وردګ صاحب. په لومړي سر کې که په افغانستان کې د کورنۍ بې ځایه شوو همدارنګه هغه افغانان چې له بهر راستنه شوي یا کډوال د هغوی بشري وضعیت باندې رڼا واچوي، وضعیت په کوم کچه کې ده؟ زه فکر کوم سمون صاحب په دې باندې اوس ټول افغانان پوه دي چې هغه کسان چې د بهر نه راغلي دي هغه په داسې یو ډېر ناوړه حالت کې موقعیت لري چې تر هغې ناوړه موقعیت موږ تر اوسه نه و لیدلی او دا ډېر په اصطلاح په دې باندې راڅرخي چې حکومت تر اوسه پورې داسې کومو ناوړه حالاتو ته چې دا مهاجر چې بېرته راغلي دې ته کومه تابعه نه لري، دې ته کومه تیاري نه لري، دې ته کوم پلان نه لري. نو ورځ په ورځ دا حالت خرابېږي او دا حالت به هغې کچو ته راشي چې بیا به د دولت د کنټرول نه وتلی وي او خلک به په داسې حالت کې ژوند کوي چې دا حالت به یعنی سړی نور څه نه شي ورته ویلی. تر دې به ناوړه حالت نور څه وي چې افغانان لاړل اروپا ته مهاجر شول، د هغې ځای نه بېرته راغلل، د پاکستان نه مهاجر راستنیږي. دا به تاسو بیا پسرلی وګورئ چې پسرلی کې بېرته د پاکستان نه څومره مهاجر دلته راځي او دلته اصلا هېڅ پلان وجود نه لري. حکومتونه په نوره دنیا کې کله چې یو څه پېښېږي د داسې پېښو یا د داسې ناوړه حالاتو مخکې د مخکې نه یو پلان ورته لري، خو د موږ حکومت د موږ دولت ما اقلا تر اوسه پورې د دولت په سطحه باندې څه نه دي اورېدلي چې دوی به پسرلي ته یا راتلونکي کال ته د دغې ناوړه حالاتو دپاره چې د افغانان به ورسره مخامخ کېږي دوی تر اوسه څه کړي دي. په مجموع کې څومره کسان دي چې هغوی مرستو ته بیړنیو مرستو ته اړتیا لري او دغه ارقام په 2016 کال کې د تیرو کلونو په پرتله څومره زیات و؟ فرق پکې راغلی؟ فرق بالکل پکې راغلی. په 2014 نه وروسته تاسو د هغه کوم خصوصا افغان ځوانان چې بیرون ته تللي وو د هغوی حالت مو هلته ولید او د هغې بېرته راستنېدل مې ولیدل. نو دا خو ورځ په ورځ د دې هغه حالت خرابېږي. هلته هم په کوم مقصد باندې چې تللي وو د خپل ژوند د بهترۍ دپاره تللي وو هغې ته ونه رسېدل. دا د بېرته په زرهاو بېرته راستنېږي افغانستان ته او په افغانستان کې د بېکارۍ سره مخامخ دي، افغانستان کې د بد وضع سره مخامخ دي، اقتصاد د خرابوالي سره مخامخ دي. نو دا هغه شی خو ورځ په ورځ کال تر بله هم زیاتېږي، هم پکې ناوړه په اصطلاح هغه اغېزې په دوی هم کوي او حکومت چون پلان نه ورته لري نو د دې حالت ورځ تر بلې د ما په اند باندې د خرابېدو حال ته روان دی. او کوم عوامل دي وردګ صاحب چې سږ کال دغه بشري ناورین بیخي خورا یعنی کچه لوړه شوې ده د تېرو کلونو په پرتله؟ نو عوامل خو زیات دي. ګورئ زه سمون صاحب غواړم لږ دغه د بشري مرستو تو هغه لنډه په اصطلاح تاریخچې ته دغه په 14 کلن کې یا په اصطلاح دغه 40 کاله چې موږ په کومه غمیزه کې لګیا یو دغې ته غواړم لږ لنډه اشاره وکم. ګورئ دا پرون یا بله ورځ دا د 550 میلیونه ډالرو مرستو کومه غوښتنه چې شوې ده دا اول غوښتنه نه ده. په افغانستان کې په تېرو 14 کالو کې خصوصا ډېرې داسې غوښتنې یا د افغانستان د حکومت د طرف نه شوې دي او یا هم د کوم بل خارجي ارګان د طرف نه یا د بشري مرستو د ملل متحد د سازمان د طرفه دا غوښتنې شوې دي، په وار وار شوې دي. خو مسله په کوم ځای کې ده؟ مسله دلته ده چې آیا دغه مرستې په ځای لګول شوې او که نه. ولې افغانان په 2002 نه را په دې خوا ورځ تر بلې بېوزله کېږي؟ د دې خو یو دلیل
دلیل باید وی یو دلیل ته باید په اصطلاح یو هغه د دلیل ته باید موږ ورسو د دې منطق باید پیدا کړو دا برنه مرستو طبیعت دا او کدل ته سوی مدیریت دی یعنی دوه ستونزې دي چې زه غواړم تاسو ته وړاندې کړم او د مو افغانان هم په دې باندې پوه شي یو قسم ستونزې دي چې هغه پخپله په بهرنیو پورې اړه لري په بهرنیو پورې کمې ستونزې دي بهرني تر اوسه پورې چې کمې مرستې دلته کړې دي ګوره اول دوی تقریبا 70% دا زه فکر کوم د 2012 پورې دغه کوم ارقام چې زه ویم ته 2012 پورې د 70% په خپل لاس لګولې دي نو چې یو خارجای د بیرون ناراضي مرستې راوړي او هغه بیا په خپل لاس لګوي د محیط سره نه دی بلد د خلکو سره نه دی بلد په ژبه نه دی بلد لومړیتوبونو باندې نه دی بلد چې زه د مرستې په کومو لومړیتوبونو په افغانستان کې ولګوم نو دا مرستې په ځای لګېدای شي طبعاً چې نشي لګېدای اغېزمنتوب یې صفر ده اغېزمنتوب یې که صفر نه وي ته صفر نه ډېر هم نه دی دوهم ګورې دا مرستې بېرته همدوی په خپله وړي د مشاورینو په مقررولو باندې د دې ځای نه بېرته وړي په خپلو په اصطلاح همکارانو سره یې قرارداد کړی که دلته 100 روپۍ دی راوړي وي 80 روپۍ دی بېرته وړي دي 100 روپۍ په افغانانو لګېدلی او په افغانانو بیا زه وروسته هغه ستونزې تاسو ته بیانوم چې په موږ پورې کومې ستونزې مربوط دي دا د دوی بله ستونزه ده درېیمه ستونزه په خارجانو پورې یا په مرستندویه هیوادو پورې دا ده چې تر اوسه پورې د افغانستان حکومت ته د افغانستان دولت ته د 2002 نه د یوې پروژې په شکل کتلي دلته یې داسې کارونه نه دي کړي چې هغه په متداوم شکل هغه په یو د اوږدمهاله دپاره د افغانانو سره کومک وکړي هغوی ته کار پیدا کړي په داسې پروژو یې حتی کار نه دی کړی تر څو پورې افغانانو ته پخپله کار پیدا شي او سبا افغانان په خپلو پښو باندې ودري پروژوي برخورد یې کړی سلیقوي برخورد یې کړی مرستې یې دلته را وړي دي یو څه یې بېرته وړي دي او لکه دا عین داسې معنا لري سمون صاحب لکه د یو چا چې په درد وي په سر باندې او ته د لنډمهاله دپاره هغه پین کلر یا یو دوا ورکړي چې هغه درد دي یو څه وخت دپاره دوا شي ولې تشخیص نه کوي لومړیتوب د ملت دوی ته نه دی معلوم موږ نه دی ورپه ګوتو کړی په صحیح شکل او د مرستې په صحیح شکل هلته نه دي لګېدلي تر اوسه پورې ته کومه داسې یو پروژه په افغانستان کې وینې چې په هغې کې د افغانان په کار شوي وي په هغې کې ته داسې فکر وکړې چې یاره دا د دوو کالو نه د دریو کالو نه د لسو کالو نه زیات په اصطلاح داسې دوام وکړي چې په هغې کې افغانان په کار شي په هغې کې افغانان خپلو بچیانو ته نفقه پیدا کړي ما خو تر اوسه نه دی لیدلي نو دا درېیمه ستونزه ده چې خارجان لري د موږ ستونزې کمې دي موږ افغانان په حکومتي کچه په دولتي کچه باندې د مرستو د لګولو یا د مؤثره لګولو ظرفیت په حکومت کې نشته دا یو ستونزه ده دوهمه ستونزه دا ده متاسفانه قوي اراده نه لرو صادق نه یو د خپل وطن ته نو چې کله موږ صادق نشو خو خارجه هم درنه ستړی کېږي مرستندویه هیوادونه هم درنه ستړی کېږي چې ورور زه مرستې درکوم د ما پیسې هلته درځي د ما د خلکو ټکس هلته درځي او ته په غلطه لګوې ته شخصي جیبونه ته ننباسې ته هغه کارونه پرې کوې چې هغه یو ګروپ ته یو شخص ته ګټه رسوي د ملت ته ګټه نه رسوي خو دوی هم ستړیږي دا بله ورځ به د ټرمپ خبرې اورېدلې وي هغې د امریکا رئیس جمهور اول حق اولیت یې خپله امریکا ته ورکړ نو زه په ما باندې څه شوي دي چې په دغه خپل سیستم کې که وړوکی سیستم مې دی که وړوکی حکومت مې دی د خپل حق اولویتونه په خپله والې په ګوته نه کوي اوس دغه مرستې چې وي بهرنیان په مستقیم ډول لګوي یا په حکومت باندې باور نه لري او که د بهرنیو مرستو شرط هم دا ده چې باید په مستقیم ډول د خپل ډونر لخوا ولګول شي نه زه فکر کوم چې لویه معضله د ډونرانو سره دا ده چې هغه باور نه لري په افغانستان په حکومت باندې نو ځکه ما مخکې چې هغه کوم ارقام درته وي چې 70% دا په خپله د دوی په لاس باندې لګول شوي دي چې په هغې کې هغه خپلې ستونزې موجودې وي او بل ګورئ موږ افغانستان په دغه 40 کالو کې درته یا په دغه تېره یوه پېړۍ کې حتی درته ویم موږ په بهرنیو هیوادونو باندې متکي یو ملک یو نو چې کله متکي په بهرنیو مرستو باندې شي اقلا دومره خو وکړه چې دغه مرستې 50% مؤثرې خو ولګوه په دې هیواد کې موږ دا ظرفیت تر اوسه پورې نه دی پیدا کړی چې دغه مرستې د بیرون نه چې راځي موږ یې په مؤثره توګه د خپل ولس دپاره د خپل هیواد دپاره په صحیح ځای ولګو همدغه دلیل دی پرونم به وازله ننم به وازله او زه په دې باندې متیقن یم چې که د موږ دا نااهله چارواکي وي همدغه خودغرضه چارواکي وي سبا به موږ همدغسې په بیرونه به متکي وو او بې وزله به پاتې کېږو او اوس تقریبا یو پر درېیمه برخه افغانان چې دي دا بیړنیو مرستو ته اړتیا لري شدید بیړنیو مرستو ته شاوخوا 9 میلیونه خلک چې دي هغه شاوخوا 9 میلیونه خلک چې دي هغه زیانمن دي یعنی زیانمن قشر ده افغان حکومت وایي چې د 2012 کال لپاره 550 میلیونه ډالر مرستو ته اړتیا ده
دا مرسته به او کولی شي چې دوی ته دایمي سکان او معاشیت د اسانتیا برابرې په هیڅ صورت. دا بیا هم ما مخکې چې ما کوم مثال ورکوم هغه مثال د یو څه وخت دپاره به د دوی درد پیدا وشي او د دوی درد هم نه پیدا وکېږي. کاشکې دغه مرستې په ډېره مؤثره توګه تر حساب لاندې دغې خلکو ته چې څه رقم غوښتل کېږي همداسې ورسي. ګورئ سمون صاحب، دا د مرستو ټولول په افغانستان کې د 2001 یا د بن د کنفرانس نه څومره کنفرانسونه وشول؟ د بن د کنفرانس نه وروسته نتیجه دا شوه چې موقتي اداره جوړه شوه. د هغې نه وروسته په 2002 کې دا د توکیو کنفرانس وشو، په 2004 کې په برلین کې یو کنفرانس وشو، بیا په 2000 فکر کوم په 2009 کې د هیګ کنفرانس وشو، بیا په 2010 کې د لندن کنفرانس وشو، بیا دغه وروستني کنفرانسونه چې وشول په 2018 کې دا د برسل کنفرانس وشو. ګوره دغه ټول کنفرانسونو یو څه نه یو څه مرستې یا د بشری مرستو په نامه، یا د نظامي مرستو په نامه، او یا هم د انکشافي مرستو په نامه باندې دې هېواد ته راغلل. غوښتل یې یوه مسله ده، راټولول یې بله مسله ده، خو د مرستو په ځای لګول چې څه شي ته د راټولول یې دا تر ټولو لویه او مهمه مسله. مننه وردک صاحب، په دې باندې یو بحث وکړو، وروسته ځو یوه لنډه وقفه اخلو.